خلکو کې خو د غلطو فتنو نه دا یو فتنه ده او د غلطو نظریو نه یو نظریه ده چې دا ټول نه اول وی کتاب الله ده او پس دا غي نه سنت رسول دي. دا غلط نظریه ده هیڅ ماخذ اصلي د خبرې نشته. که یو سړی نه چا د مسلې تاسو کو د ذهن کې اول حدیث راغی هم مسئلہ حل او کاول قرآن راغی هم مسئلہ حل اللہ نہیں پابند کرے دی خبری چې تب اول قرآن کی لٹے او داغے نا پس بے حدیث کی لٹے. اللہ تعالیٰ دس فرمائی ان تنازعتم فی شیئن فردوه الاللہ والرسول چې مسئلہ کی گڑ وڈ شوئے او حل نو آغا اللہ تے پیش کے والرسول و رسول اللہ تے پیش کے اللہ و رسول اللہ تے پیش کے دانا چھے اللہ دا اللہ نپس رسول اللہ تا یعنی قرآن تا و دا قرآن نپس حدیث تا دا معنی دے ندا او دا بل آیت واضح کرے دا من یطع الرسول فقط اطاع اللہ چاچے پا حدیث مسئلہ حل کلا لکا پا قرآن جی حل کلا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. فحدیث کے مسئلہ حل کی نو ایمان برابری نو دا خبر بالکل غلط ہے چې اول کتاب اللہ اور دو نمبر دویم نمبر کے حدیث رسول اللہ یا قرآن کی چنین و علب حدیث دا خبری غلطی دی. اہل سنت والجماعت و صلف و ندی عباراتو کی دا انداز ندے نکل وجود فكلنا ملحدان ديننا خبر دي بالدين إنسانا ملحدا ودرد لي فساب كده شيطان كفر لنا تاري سنة عليك ردا إيمان دين سبينا جامكي دا إسلام لدخمني بچي من دا عمريو نفرق هسپروني بچی مجدہ عمریون پرگدو ہسپرونی الحاد بکو تار خفا قوات ایمانی بچی مجدہ عمریون پرگدو ہسپرونی بچی